سكينة جان جان سلام أرمان حسين متانيان زيد ماشو خفا ماشو خرب وريز مولا شهادات مولا مخبل غم ونوسطا وكبر كي مولا دارنا كتاسو وكذا فريدنا راجعنا كبر كي لترناشا خذكلا ورور فور تلاك وكر فور إزام كواسا وسكينة جان قدي هاتيكا كارايو سكينة جان خطا كيميتي يا حسين يدلي ولي ليلي بوي سمان جواب فكاهي إيوان قوي دخته كبولا ندي مستور قوي إيوان چلي بيه فكاهي إيوان بدما خور قوي قوي بلا بدما لور قوي قوي يوب الله قوي قوي قيامات خوري جي خور مرتا سورا پوری ویلارا و دوستان تصدق والمان ویلی سورا پوری ویلارا اورا پوری ویلارا و چهوری معراج تنا و خطله ये खोरना मुफ्तना वका ये खोरना मुफ्तना वका कामिलानो आरिफानो वलियानो खोर को आलिमानो वहाको आलिमानो तो तबनो की निकली जब खोर विलारा वांदा पर यादुने कवलु खोर खोर उमरा नवा हुसैन और होरा ताल खोर को मालालो स्तर को सदाका वगर जमुरोरा हुसैन अल्लाहु अकबर سوارانو بریدلی ویا کته چاویا او قدمو باندې ترې زینبی له ورته یې خور ورته اور ویلارا ورته څوړه په معراج ته نو خطر یا معراج ته خطر وې قاغو د باشي مې خور زاستانا شاول و نور ما یذرګ امان حسین امان حسین انت هغه مظلوم امام ورته بمن التوایان کړو انیا څوته کی کوم بیا پرې جاري چوک بشم دی چوک په دې ما ورته ماتا ما ورې ما پرې بار نشتا کنه خو کچې زن کانا نواز کې علي راشي هم دور دستر کو نو کی یو دي زارمان علي زين العابدين دې الله کافي دې یایت خرابې کې ناشتو دوستانو خورو مینا چاخې خورو مینا یاش ازدان نازنین اکبر خېږي ये खोर फातिमा सुगरा भला खोरोमीना क्या खेले खोरोमीना या हुसैन खेले या मुकद्दमा मौज़िया खेले भला खोरोमीना क्या खेले या सईद साजिदीन असर साबिरी अली ज़ैन आबिदीन खेले या सकीना जान खेले सवरोली खापाए खोर भी खोरी गवला सखोरी खापाए रोड भी खोरी गवला खोर बरोड तनज़ीम शवरोड भी खोर तनज़ीम जो खोर मालावे रोड भी खोरी गवला तो खोर वो खांदी रोड मालावे खोर वो खोरी गवला ये तेरे वे खराबे दरवाजे नास्ते सैयद साजिदी नास्ते खोरी रागला सकीना जान अरमान हुसैन कले और वलीद एक सलाह कले ला सोमांस के नवजी कले तो वली बंदे और खोदन चनविए नन रागला माला और पूरे चेनस सर्व में रूखी और रोद जारी तमाम रानी खोरे तमाम रुके खोरे तमाम हमजने खोरे मेरे खापाए उस्ताद रफ़े और ये तमाम राना और खापा सके हमारे और अलिया सारिया दीगी हमारे रुके और दीगी और पोए जब खोर और यादी दले लंबिया खोर बियातो न तो पोए और मस्जिद में देर खापाए मस्जिद में देर खापाए ये समझा खबरी करी कामक की ने स्तर के वगड़ा वाले काली रवान दे दुआ बच्चों बच्ची लागी गिरी वाले और आता बंदे से ग्राम आया मां बने दे ग्राम आया अंदर बने और और का सदर तसवी हूं माने आओ को टमाटर हुआ सब माना ये चौरोरा नोट तचना भी है खुदोरा कार वका मां पादा दुआ से बच्ची देखकर ना आवाज़ और चकरे जत्से बच्चियों से ज़ैल माशो दोस्तान ज़राना मर्दाना मौला खुदार तो बच्चे क्या होता ज़बदी जत्से बच्चियों से लोग काम आली अज़गार याद बोरवाना मीना बनाता ये जो खोले आसे पनवी ज़ख्तारी माना जत्से बच्ची रहने की या बच्चे को
ورونه نه پوهېږم خو ما به وګورم ښه خو زه به وګورم کله یې کوم خیر دی نه وروره زه نن درته یم ما به راغلی ویایي څه ښکاري راشه څه کله راغله ځوان څه دلې کښېنه څه کښېنسته د غرڅې بچیو سره څه کوې دا غرڅې بچي ما ځنګل کې کېږدي دا زه بادشاه په وړم څه دپاره غی خپلو بچیو دپاره خلي د بچیو سره څه کوي ورسره لوبې کوي خوشحالېږي ورسره ها لوبو دپاره که زه درته یو سوال وکړم ومنې څه سوال دا مانا راکړه څه دپاره ما خور به ورسره لوبې کوي یا خو دا ټکی یی څه ښکاري ورته سترګې وغړېدل ځوان ته به مانا څه راکړې چې زه به تا په دعوا وکړم دعوا ارمان دا من دعوا و یا خو دعوا ټکی و یا خو ښه پاسه کوله سترګې وغړولې نیم خان شو ورته ویلې چې ځوانه ځان په دعوا وکړه څه کېږي نه یې څه مخکې راواړول ورته ویایي څه ښکاري نو ما د تا نه څه درکوي چې ما نه ډېرې ډېرې پیسې راکوي پیسو سره څه کوې زه د بچیو په سامان یوسم بچي مې د خوشحال شي راشن دی یوسم ټیکاره دی یوسم تا سره څه دي ما څه څه نشته خو زه به درته دعوا کوم دعوا ځان ته وکړه مخکې راوړه سکینه جان پورې والوري ما څه څه نشته خرابه دی کمه دینه وی ما به خستي خو دا د ویې ته پیسې نو خورې ما څه چې د پیسې یا خو دا خبره وه یا خو ویې څه خور سترګو کې اوښکې راغلې وروره زه نه پوهېږم د دې هم خبره خب ما پانا بچی را واخلا دوستانو علی نه نمیگی علی زین العابدین علی دې ویم علی دې یې چې کله خور دسترګې وغړولې خورې ونه ژاړې زه به بیا ورته نه بیایم ما را واخله ورنه یې چې کله د خور سترګو کې اوښکې ولیدې پوه شه ته سکینه جان ژاړي یې چې جلال کې راغله چېنه ښکاري نه پاڅه چېنسته ته د پیسې غواړې او وبړوله من یې ته لمن یې وغړوله کله یې لمن وغړوله مولا لیارې نارې کړه ټول ګوله پیډا ککوی چولو ښکاري ډېر دي یا خدا ټکی نیم خان سے ځوانه ریګ من دي پکار ریګ صحرا کې ډېر دي ما پیسې پکار دي اے ښکاري ریګ نه دي دا د حسین زوی علي دی دا د ته پېژنې نه سترګې وغړوه دا کوټ کې څه دي یا خو لیدل و یې کول د سرو زرو نه کوټ ډاکو او یې ته یې لا پیرا ډکې کې وایي چولې بیا سترګې وغړوه یې چې هیرې جواهرات وو درېیم ځل پیلا پیدا کې وایي چول سپین زار وو یا خو اچولو ښکاري ډېر دي که نور ډېر ښکاري حیران پاتې شو ودرې دوار څه یې تال کړو همدومره غاږې ورته ځوانه څه دومره څه کوې شي نو بیا ته جیوې ناست یې ښکاري څه مالانګي او مالان د څه شي مالانګي د علي اکبر د سترګو مالانګي د بابا حسین د جمال مالانګي بابا ته ویلي چې ځان ورسوه بابا په حکم راغلی بابا د چوک دی حسین ته نمیږي نور د څه چوک دی دا چوک دی دا به خور دی ویلي چې نه یا فریادونه کېږي دا چوک دی چې دا مترینډې دي ویلي خطردار د سران یو ویلي چې تاو شه څه اخلي وکړ قدمو کې سر ولګول مولا ډېر مستانه یې ډېر جانانه یې یایي کتاب عالم لیکي چې راغلی یزید ته ودرېده ومنلونه دا د څه کړي دي بادشاه د راوستی دی غربې کې راولی دی غر کراماتو سلطان دی مینې سره غاږ وکړو یا حسین ارمان د حسین دی ارمان د حسین متنیانو بلا نغلی داغ شو زونه ملک داغ شي څو خبرې نورې درته کوم یا مقصد ته ارځم اوس کې
شاعر زبانی ذاکر ویلو څورمنه بزرګوار علي زین العابدین څخه پښتنه غ صحابي وکا نو چې ورته ویلو چې وګڼته مو ویلار علامہ حسین بخجاڑ مرحوم د استاد محترم غنا چا خوشاب کی مقام کی پختنا او د خپل کتاب کې لیکلي پختنی و نو کا علامہ سے وی زجرا فریاد و شام بازار کے کاروان د علی زین العابدین تورې سارو تا څاو لیدلی زماو لیدلی ځانه ګنټه خانه ګنټه څنګه نور فنیم خبر مالي ولا پڑھاو کړي زبردر تا کوم حساب ورته خپل ولا غوا څنګه حساب لګاو چې مسلمانان د ورځې او شپې کې څو ځانونه کوي چې پیځه ځانونه کوي څخه اے مؤمن نور فنیم خبر نور فنیم خبر ہمارے روایات پڑھاو کالے مدرسہ کا کتاب مدرسہ ہمارے روایات پڑھاو کڑے تو ورمن اول لا سازر الشام بازاری اور اول لا سازر ارمان حسین دے وہ یہی قربان سے یہ اڑ کے پاسا بام واتا خطلے و تماشے دپار اڑ کے مور اور پسے سارا اڑ کے نملا وید یو طرف بل طرف گرزیدہ رش کے ہجوم کے غگونا کول ورماندے کاچاوے کی بیبی خان ہوا وید زوائی ویدن وغلقان کول زواد ما حسین زویا چیتائے واد ما حسین زویا چیتائے بیبی خان وکر آو خطے لگا نزگیر آشا کلت نزگیر راخلا کاجاوے پورے وداریدہ بیبی ورماندے غان وکتا دے کم حسین یادوے تاچوک حسین دے کما اور حسین دے یادوے سلام آئیو زویو یا تماشے پر آواتلے و رکھ دے نشتا چخاق پل زوی دے یادوے چخاق مامور باقیے نرگلیے ایک پت کی نیولے دے غالتا کور دیوگیے کے ناس دارے پت کی اچھاولے دے منڈا وکا غالتا کور گئے دے چخاق راغلا چکلا راغلا زوی شاڑی دے حسین شاڑی دے پر راو راو شاڑی دے زویا شاڑی دے ویلے پر یادونا دے ویلے کہ چموئے تا نہیں خبارا چنو ویلے چتا ماما نے نوی جامع وانچا بولے او دے ویلو چا باغیانو کاروان روان دے ورطا اوزا زبام تا خطلے وان بام نارو برزیدم زمان شوام چکلا مرشوم تا حسین کا گناہ کولو ایوا مستور روانا و کل ایوا طرف کل بل طرف تا حسین کا گناہ کولو یہ آگا ڈی کی نزے تا مخوالا ہے تا حسین زویا زدر پسے سارے تا بلا مور حسین پسے سارا لے تا اخبر زوی راوالا یہی تمام پسے راغل ما زی اسرائیل بطلے ہو خدا جوان ما پسے راغل زی ویگے کے ولی نغاگی وکر تا ما شیرین مورد آور کے تا جاری ویگے کے ولرزا مور دی جاری ویلا موری ما جاری مور تے ہویا سیوا مور دا خال آگی کی تغا پر یادونا کبھی خاد حسین مور دے بلا مور پر یادونا ولکی مورے دا تکمنے زیگے دے دا حسین دے دا تجابے کی دیوانے دل مور دے دا باقی ہے دا رغلیے دے دا حسین و دل غگنا ہوئی مریادے یا حسین ارمان حسین آخر آداب زہر ورسید چورتا دربار بیائی ارمان حسین دے یہی چا دربار پیتا کو کی ورمنا چین استا کلت حسین ورمنا فام شد رو گرزید دما شیرین خورے نا بسی بیلی نا آخیرے امتحان دے بس دا آخیرے مقام دے پدینہ اوزا ورورا سابیرہ خور دے ورورا سابیرہ خور دے پرواما کا بدوانا کا مازار نکو شام نارا کنیانا ویشن خور خباری جبیلی نوزے ورورا سے چاہتا انتظار ماسا بابا وعدا کریوا گلے تا سرابا عثمانا بابا پٹ شطورا کولی علی نبی لگنے زنایا ننہو خوری تکلیف ماور کا امتحان دا تاریخ پلے وکا نا ورورا ماسا بابا وعدا وعدا زبرا سیگا چورا پوری علی نبی لگنے دتا خور بکا دام وان نخلی یہی ضرور
خورد حسین وریا مکرمہ معصمہ مجللہ اسبت کبرا نور داری خورد حسین مخوانا او نجاب سلطانہ او نجاب بادشاہ او گرانا علی چیتا ہے قطار سے نوراشا ککنیا قیامتا پورے بیو مومن تاتا غاگوانکی کتا نور پمادا درانک لیو مومن بتاتا غاگوانکی قرار سرائیو طرف نشارا آواز راغل دما گرانی لورے دما خیرو گئی لورے پشپا مانا ہے مانا باسا ما غیر آپ کے دار دی کدی شام بدر پپچن وارا شام پپچن وارا نا بابا دیپا بنار سے بس مات جان تارا وقتے استدور مزال کبھی دوستانو قرار سرائی قدام آخستا مخی حسین تمارا والدما مظلوم آورورا ساکینہ جانتا ہو یائی صداقوں مجھے صداقتا ہو یا صداقوں مجھے او یائی تا حسین استرگے پتے کے یائی یاد استرگو پتا والدے یا خور منے غاق و کورورا سترگے دخلاس کا خور نرکتا سالور ساق پر سینہ شیر ناس دے او یائی تور منے دربار کے قدام و بیال دربار والارزیگی والارزیگی خلق پختنا وکا چوک ناغلو پیغام ملاو شد حسین غیرت منا خور راو ساکینہ جان ورزارات ویائی تلجارا آواز پورتا شاد کلا زور من ایران آواتے تکلا منون اشارہ وکا فیزار من ایتا نوحب اشیان روح دودوی روح لے اولینا موی ولکتاس پایانیو خدانم بچه دیده دیتا بچوک تنوی آیو ویائی تو میرا باشجان باندر میرا باشجان تا پر ہوا تا علی اکبر باندر علی اکبر کبیلا ودریلا یو حسین بلا پادشاہ آخوری غاگو کورورا نجا خبروے ندا چوک خبر اشتادیے خدا خورد دیرا دے او یائی تدغدائی کے ملون خبرے کاری مختنا ورنہ کبھی من سرناکو کو یا حسین یا حسین